السلام عليكم. د تعلیمي سیستم د رهبرۍ د معلوماتو په اړه ستاسو له لیوالتیا څخه مننه. دغه معلومات او د سرچینو لیست د ټولنې د پراختیا د شبکې د کارمندانو او د ژبې د لاسرسۍ د عمل ټیم لخوا تیار شوي دي. د دغه پریزنټیشن هدف په متحده ایالاتونو کې د تعلیم او د تعلیمي سیستم په اړه د ګټورو معلوماتو وړاندې کول دي. په دې پریزنټیشن کې لاندې موضوعات شامل دي: په متحده ایالاتونو کې د ښوونځیو سره د ځان عیارولو په اړه معلومات، د خپلو ماشومانو د ملاتړ لپاره مهم ټکي، له لیسې وروسته د والدینو او لویانو لپاره تعلیمي لارې چارې چې دوی باید په پام کې ونیسي، او د ترجمان د ترلاسه کولو د څرنګوالي په اړه معلومات. په لومړي سر کې به موږ په متحده ایالاتونو کې د تعلیم د حاصلولو په اړه بحث وکړو. په متحده ایالاتونو کې د تعلیم ترلاسه کول به ستاسو له ماشومانو سره د بریا په ترلاسه کولو کې مرسته وکړي. دا به زده کوونکو ته د بېلابېلو فرهنګونو له خلکو سره د نښلېدو فرصت برابر کړي، او له لویانو سره به د مهارتونو او اقتصادي فرصتونو په پراختیا کې پوره مرسته وکړي. په متحده ایالاتونو کې د ځانګړي عمر لرونکو ماشومانو لپاره تعلیم حاصلول اجباري دي، چې معمولا په 6 کلنۍ پیلېږي او په 18 کلنۍ کې پای ته رسیږي. له درې تر 4 کلونو ماشومانو پورې کولی شي هغو ټولګیو ته په پام سره چې د ځانګړي ښوونځی یا د ښوونځیو د ناحیې لخوا وړاندې کیږي نرسری ته ولاړ شي. په 15 کلنۍ کې ماشوم کولی شي وړکتون ته لاړ شي. د نرسری او وړکتون ټولګي اختیاري دي او د قانون په اساس جبري نه دي. ابتدایي ښوونځی د تعلیمي لومړۍ دوره ده چې د نرسری او وړکتون په ټولګیو سره پیلېږي او معمولا د 5م ټولګي پورې دوام کوي. منځنی ښوونځی ورپسې تعلیمي کچه ده چې معمولا له 6م تر 8م ټولګي پورې وي. لیسه وروستۍ تعلیمي دوره ده چې د ماشومانو لپاره اجباري ده او معمولا له 9م ټولګي نه تر 12م ټولګي پورې وي. له لیسې وروسته ستاسو ماشوم کولی شي کالج یا د مسلکي روزنې ښوونځیو ته لاړ شي، چې دا ډول ښوونځي اختیاري دي او د قانون په اساس اجباري نه دي. که هم دا معمول ده چې ماشومان له وړکتون څخه تر 12م ټولګي پورې ښوونځیو ته ځي، نو د ښوونځیو په انتخاب کې هم مختلف انتخابونه تاسې لرئ چې د مخې نه یې وکولی شئ چې خوښ کړئ چې ماشوم مو کوم ډول ښوونځي ته ولاړ شي. لومړی انتخاب چې موږ پې باندې کوو هغه حکومتي او عامه ښوونځي دي، چې دا ښوونځي وړیا دي، کوم مذهبي تړاو د کوم مذهب سره نه لري، او د متحده ایالاتو د معیارونو مطابق نصاب لري، او همدارنګه د ښوونځي څخه د باندې فعالیتونو لپاره مختلف انتخابونه شته دي. په دې مکاتبو کې هلکان او نجونې یو ځای ښوونځي ته ځي، او که چیرې تاسې د یوه خاص مذهب یا دین پیرو یئ او ځینې خوراکي محدودیتونه لرئ لکه د حلال خواړه خوړل، نو تاسې کولی شئ د حکومتي ښوونځیو له کافیټریا څخه د ځانګړو خوړو غوښتنه وکړئ. بله خوښه یا انتخاب چې دی هغه عامه چارټر ښوونځي دي، چې دا حکومتي ښوونځي دي او د حکومتي ښوونځي په شان باندې دا هم وړیا او کوم مذهب سره تړاو نه لري. اما که تاسو د داسې مذهب پیروي کوئ چې پاکې ځینې خوراکي محدودیتونه شته وي، نو تاسې د دغو خاصو خوړو لکه د حلالو خوړو د غوښتنې اجازه د دې مکاتبو څخه ترلاسه کولی شئ.
د دغو ښوونځیو ترمن ځینې توپیرونه شتون لري. عامه چارترز ښوونځي داسې نصاب لري چې د حکومتي ښوونځیو د نصاب په پرتله ډیر انعطاف پذیره دي، او د حکومتي ښوونځیو په پرتله یا د عامه ښوونځیو په پرتله د ښوونځیو له وخت څخه د باندې فعالیتونو لپاره ډیرې کمې یا لږ انتخاب یا چویسونه لري. وروستی خوښه یا وروستی انتخاب چې موږ بس می باندې کوو هغه خصوصي یا شخصي ښوونځي دي. د حکومتي او عامه چارټر ښوونځیو خلاف خصوصي ښوونځي وړیا نه دي او کیدای شي ډېر قیمته وي. ځینې ښوونځي ښایي مذهبي وي او په یو خاص مذهب پورې تړلي وي او نصاب یې ډېر انعطاف پذیره وي. د ښوونځي د باندې فعالیتونه د هر ښوونځي لپاره فرق کوي او د یوه ښوونځي څخه تر بل ښوونځي پورې متفاوت دي. که ستاسو ماشوم حکومتي ښوونځي ته ځي، دوی باید په خپل ګاونډ کې نږدې ښوونځي ته ورکړل شي. په هر ګاونډ کې ابتدایه ښوونځی، منځنی ښوونځی او لیسه شتون لري. که تاسو د خپل ماشوم ښوونځي ته په کافي اندازه نږدې اوسیږئ، ښوونځی به ستاسو لپاره ترانسپورت در نه کړي. تاسو باید خپل ماشوم په موټر کې ښوونځي ته ورسوئ، یا دای به پلی او یا هم په بایسکل ښوونځي ته ځي. که تاسو له ښوونځي څخه لرې اوسیږئ، ښوونځی به ستاسو ماشوم ته د ښوونځي ته د تګ لپاره وړیا بس چمتو کړي. ځینې ښوونځي د معلولیت لرونکو زده کوونکو لپاره خاص بسونه ورکوي او د دې ترانسپورت ذمه په غاړه اخلي. هغه معلولیت لرونکي زده کوونکي چې حکومتي ښوونځیو ته ځي هم په خپل ګاونډ کې نږدې ښوونځي ته ورکول کیږي، او ټول حکومتي ښوونځي معلولیت لرونکي زده کوونکو ته د زده کړې ځانګړي وړیا پروګرامونه لري. دغه پروګرامونه به د زده کوونکي انفرادي اړتیاوو ملاتړ وکړي. کله چې زده کوونکي د زده کړې په ځانګړي پروګرام کې برخه اخلي، د هغوی والدین به د خپل ماشوم د ځانګړو اړتیاوو په هکله وپوښتل شي. اوس مو چې د تعلیم مختلف انتخابونه، ترانسپورت او ځانګړي تعلیم په هکله معلومات ترلاسه کړل، اوس به نو په متحده ایالاتو کې بل ښوونځیو سره د ځان عیارولو په اړه بحث وکړو. اما لومړی ستاسو د ښوونځي خپله تجربه تاسو ته څنګه ښکاري؟ ستاسو والدین او زده کوونکي له خپل ښوونکي سره څه ډول چلند کوي؟ د تدریس عام ډولونه کوم دي؟ آیا لکچرونو سره عادت شوي یاست؟ مباحث، تذکرات، کیدای شي ستاسو د اصلي هیوادونو د ښوونځیو او هغو ښوونځیو ترمنځ توپیر موجود وي چې په متحده ایالاتو کې شتون لري. په ښوونځي کې خواړه په کافیتریا کې خوړل کیږي. کافیتریا هغه ځای دی چې ماشومان پکې خواړه خوري او خواړه پکې تیاریږي. که تاسو مذهبي خوراکۍ ته یا خوړو ته اړتیا لرئ، لکه د مسلمانانو په برخه کې حلال خواړه، نو تاسو کولی شئ له کافیتریا څخه د ځانګړو مطلب مسلمانانو لپاره د حلال خوړو غوښتنه وکړئ. ټول ښوونځي د غرمې د ډوډۍ وړیا او ارزانه پروګرامونه لري. که غواړئ چې ماشوم مو د غرمې په وړیا او ارزانه پروګرام کې شامل شي، د خپل ماشوم له ښوونځي سره اړیکه ټینګه کړئ. د هر ښوونځي د درخواست پروسه متفاوته ده. که تاسو سناپ یا فودستم لرئ، کیدای شئ تاسو په اتوماتیک ډول د غرمې په وړیا او ارزانه پروګرام کې شامل شئ. د خپل ښوونځي د ناحیې سره یې چک کړئ. په متحده ایالاتونو کې د زده کوونکو تمه کیږي چې ښوونځي ته لاړ شي، په درسونو کې برخه واخلي او خپل اصلي نظریات او خپلواکي څرګنده کړي.
زده کوونکو تمه کیږي چې په وخت ښوونځي ته راورسیږي. ښوونځي ته د ناوخته رسیدل کولی شي په ښوونځي کې ستاسو د ماشوم کړنې او وړتیاوې اغیزمنې کړي او ستاسو د کورنۍ لپاره قانوني ستونزې رامنځته کړي. فعاله ګډون په دې معنا دی چې د زده کوونکو څخه تمه کیږي په ښوونځي کې پوښتنې وکړي او خپل نظریات له نورو سره شریک کړي. اصلي تفکر او خپلواکي په دې معنا ده چې له زده کوونکو تمه کیږي خپل شخصي نظریات څرګند کړي، نه هغه مثالونه چې په درس کې راغلي دي. کله چې زده کوونکي بلوغ ته رسیږي، له هغوی تمه کیږي چې اړوند پرېکړې په خپله وکړي. د زده کوونکو همدارنګه دا تمه هم کیږي چې خپله انفرادي هڅې څرګندې کړي او د ښوونځي له وخت څخه د باندې فعالیتونو کې د ګډون لپاره هڅول وهڅول شي. انفرادي هڅې په دې معنا دي چې که څه هم زده کوونکي ډیری وخت باید ګروپي کارونه وکړي، هغوی ته به د خپلو لاسته راوړنو او کار له مخې نمرې ورکول کیږي. د ښوونځي له وخت څخه د باندې فعالیتونه د ښوونځي له معمولو ساعتونو وروسته ترسره کیږي او اجباري نه دي. د ښوونځي له وخت څخه د باندې فعالیتونه کې ورزشونه، هنر یا کلتوري فعالیتونه شامل دي. دا د والدینو لپاره ډیره مهمه ده چې د خپلو ماشومانو د ښوونځي د ژوند ملاتړ وکړي. دا به له تاسو سره مرسته وکړي په خپل ماشوم کې اعتماد رامنځته کړئ او د هغوی د بریاوو ملاتړ وکړي. دا همدارنګه ښوونکو ته داسې څرګندوي چې تاسو غواړئ په هغو پیښو کې دخیل اوسئ چې په ټولګي او ښوونځي کې رامنځته کیږي. ډېر کارونه شتون لري چې تاسو د خپل ماشوم د ملاتړ لپاره ترسره کولی شئ. تاسو کولی شئ د ښوونځي په سفرونو یا د معرفۍ په پروګرامونو کې او یا هم د نوي سمستر لپاره دوه مخکې د خپل ماشوم د ښوونځي د هرکلی په برنامو کې برخه واخلئ. تاسو همدارنګه کولی شئ خپل ماشومان وپوښتئ چې په ځانګړي ورځ یې څه زده کړي دي او په دې توګه هغوی ته څرګنده کړئ چې د دوی او د دوی د تعلیم سره ستاسو لیوالتیا او اندېښنې شتون لري. تاسو کولی شئ د خپلو ماشومانو سره د هغوی په کورنۍ دنده کې مرسته وکړئ او د اړتیا په صورت کې له ښوونځي څخه د هغوی د شخصي تدریس مرسته وغواړئ. او تاسو کولی شئ د والدینو او ښوونکو په هغو کنفرانسونو کې برخه واخلئ چې په منظم ډول د ښوونځي لخوا جوړیږي. او که چیرې تاسو پوښتنې یا اندېښنې لرئ، تاسو کولی شئ د خپل ماشوم له ښوونکو سره د غونډې وختنه وکړئ. کله چې د خپل ماشوم له ښوونکو سره اړیکه نیسئ، تاسو کولی شئ د ښوونځي د ژبې له خدمات څخه استفاده وکړئ. والدین د دې حق لري چې له ښوونکو او د ښوونځي له نورو کارمندانو سره د غونډو او بحثونو لپاره ترجمان ولري. خدماتو د لاسرسي لپاره د خپل ماشوم له ښوونکي څخه وختنه وکړئ. وروسته له دې چې ستاسو ماشوم له لیسې څخه فارغ شي، هغوی کولی شي د یوه لوی کس په توګه خپلو زده کړو ته دوام ورکړي. هغوی هغه څه چې تاسو یې له لیسې څخه د خپل ماشوم له فراغت وروسته باید په اړه فکر وکړئ، ستاسو د ماشوم لیوالتیا او د کارونو پلان دی. هغوی غواړي په راتلونکي کې څه جوړ شي. همدارنګه د لوړو زده کړو د لګښت په اړه فکر وکړئ، لکه د زده کړې لګښت او د سکالرشپ موجودیت او داسې نور موضوعات. د لیسې وروسته د لوړو زده کړو لپاره بېلابېل انتخابونه شته دي. تاسو همدارنګه کولی شئ د فوق دیپلوم ترلاسه کولو پریکړه وکړئ چې دوه کاله وخت نیسي. دغه خوښه یا دغه انتخاب د محلي ټولنې په کالجونو کې شتون لري چې د کمیونټي کالج په نامه یادیږي. د لیسانس په نامه د څلور کلنې تحصیلي دورې
ډیګری هم شتون لري چې تاسو کولای شئ له بیلابیلو کالجونو او پوهنتونونو څخه یې ترلاسه کړئ. تاسو همدارنګه کولای شئ د مسلکي روزنې په ښوونځیو کې د ګډون پریکړه وکړئ چې د بشپړېدو موده یې د هغه ځانګړي مسلک د روزنې په اړتیاو پورې اړه لري چې تاسو یې غواړئ تعقیب کړئ. د زده کړې نور فرصتونه هم شتون لري یا شته دي چې د شاګردۍ، د کار، د زده کړې او په دنده کې د روزنې دورې پکې شامل دي. د لوړ زده کړو لپاره درخواست ډېر وخت او هڅې ته اړتیا لري. په لوړ زده کړو کې د منل کېدو لپاره ستاسو ماشوم ښایي د مقالې لیکلو یا آزموینه ورکول ته اړ وي. د ښوونځي له اکاډمیکو سلاکارانو سره ستاسو د ماشوم مشوره د بریا په لور لومړی ګام دی. د والدینو، لویانو لپاره هم د زده کړې فرصتونه موجود دي. د انګلیسي ژبې د مهارتونو د ودې او ښېګڼې لپاره د دویمې ژبې په توګه د انګلیسي یا ESL یا English as a Second Language کورسونه شتون لري. د عمومي زده کړو د پراختیا کورسونه چې ډیری وخت یې د GED د کورسونو په نامه هم یادوي د لیسې د دیپلوم معادل زده کړو د ترلاسه کولو لپاره موجود دي. د لویانو هغه اولیه تعلیمي کورسونه هم موجود دي چې له مخې دوی کولی شي خپل سواد ته بهبود ورکړي. که تاسو له مخکې څخه په خپل هیواد کې تحصیلي درجې یا سرټیفیکیت لرئ کیدای شي په متحده ایالاتو کې د ورته مقدار کریډیټ ارزښت ونه لري. هغه افراد چې له مخکې په انګلیسي ژبه کې مهارت او د لیسې ډیپلوم لري د لویانو د تعلیمي او تحصیلي کورسو په نوملیکنه کې خاص فرصت لرونکي دي. که تاسو د ژبې د خدماتو په لټه کې یاست، تاسو کولای شئ اړوند سازمانونو ته د خپل آی سپیک کارت په ښولو سره دا څرګنده کړئ چې تاسو په کومه ژبه خبره کوئ او د ژباړې او ترجمانۍ خدمات ته اړتیا لرئ. دا کارتونه په عامه کتابتونونو کې په وړیا توګه موندل کیدی شي. د آی سپیک خدمات په لاندې ژبو کې موجود دي. دا د AISD یا د آستن د ناحیې پورې تړاو لرونکي مکاتبو مربوط سرچینې دي چې له تاسو سره یې په ښوونځي کې د خپل ماشوم په نوملیکنه کې مرسته کولی شي. دا هم د لویانو لپاره د تعلیمي او تحصیلي منابعو ته د لاسرسي په خاطر مختلف منابع او سرچینې دي. د لا ډېرو معلوماتو لپاره د wecanatx.org ویبسایت ته مراجعه وکړئ. که کومه پوښتنه لرئ او یا هم کوم پریزنټیشن غواړئ نو هیله ده لاندې برېښنالیک ته ایمیل واستوئ چې دا برېښنالیک دی info@canatx.org. مننه.